د غیر یار ګور اغیار مونږ ته دمکی راکوي د کور ملک یم څوکیدار مونږ ته دمکی راکوي ډېره مننه د غیر یار ګور اغیار مونږ له دمکی راکوي د کور ملک یم څوکیدار مونږ له دمکی راکوي نور یې هر څه منو خلی یې دوه رنګي نه منو نور یې هر څه منو خلی یې دوه رنګي نه منو په دې خبره یو غدار مونږ له دمکی راکوي ډېره مننه ریاست مور وي خو په دې تر اوسه پوهه نه شو ریاست مور وي خو په دې تر اوسه پوهه نه شو چې دا مې مور دی او که پلار مونږ ته دمکی راکوي ډېره مننه او زمونږ بجلی هم خوري او ګیس یې له مونږ هم وړی دی زمونږ بجلی هم خوري او ګیس یې له مونږ هم وړی دی ته شامن غواړه او سرکار مونږ ته دمکی راکوي او شعر دی چې دوی پتلونونه خو له اوس هم په بنګال پراته دي دوی پتلونونه خو له اوس هم په بنګال پراته دي ورنه هېر شوی خپل کردار مونږ ته دمکی راکوي او دا چې غلام ابن غلام یم نو دا ځکه یم چې غلام ابن غلام یم نو دا ځکه یم چې نه مو پرېږدي په خپل اختیار مونږ ته دمکی راکوي ملګرو شاعر ستاسو نه هېڅ نه غواړي صرف دغه د لاسونو پړکا در نه غواړي دا ورته په راستۍ باندې وکړئ یاره وپړکوئ دا لاسونه چې دا ټوله چاکره خبر شي چې د پېښور نه شاعران ملګري راغلي دي وپړکوئ یار ډېره مننه راځئ چې یو شو په خپله خپلواکي اعلان کړو راځئ چې یو شو په خپله خپلواکي اعلان کړو نور ورته نه کړو انتظار مونږ ته دمکی راکوي خو دا چې د بل چا نه موږ غوري ورشم خیل تمنا دا چې د بل چا نه موږ غوري ورشم خیل تمنا دغه دامن دویدار مونږ ته دمکی راکوي او بل غزل دی د ملي شهید ګیلمن د روغ ته دې ډالۍ وي چې د پښتنو د زړګي سر شهیده درته دعا کړي لر او بر شهیده د پښتنو د زړګي سر شهیده درته دعا کړي لر او بر شهیده په ژوند مو هېڅوک نازولی نه دي مونږ نازوو مړي اکثر شهیده و افغانه مور به داسې بل رانه وړي افغانه مور به داسې بل رانه وړي چې ستا په شان وي بهادر شهیده و په تا هر قسم تشدد شوی دی بیا هم ولاړ وي لکه غر شهیده و د پښتنو د سر سړي نه پرېږدي یو مو وجنې په نمبر شهیده او غوښتنه څوک د حق کولی نشي دا خو یو ته وې دومره نر شهیده ډېره مننه غوښتنه څوک د حق کولی نشي دا خو یو ته وې دومره نر شهیده او ستا ناکامي دنیا کې چا ونه کړه ته ځلېدلې لکه لمر شهیده او هغه د ستا په غږ روي خلک ټول هغه د ستا په غږ روي خلک ټول ګرځي اوسه او تر شهیده او خلک یې حیران کړل شم خیل تمنا ګیلمن لاړې دومره زر شهیده ګیلمن لاړې دومره زر شهیده ډېره مننه